سلامونه دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ او په صحت به منظم یاست. دوستانو نن ورځ په یوې ویډیو کې هرکلی وایم په دې هیله چې د خوښۍ وړ به مو ګرځي. خو د ویډیو شروع کولو نه مخکې زموږ یانکلی کې یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. که د نجلۍ د پیغلتوب یا بکارت پرده نه وي د شریعت حکم سره د میړه اهل ته د نوکۍ بیبي د بکارت پردې د وینو ښکاره کول. په ځینو منطقو کې دا رواج دی چې د ښځې د بکارت د پردې وینې د خاوند کورنۍ ته ښودل کېږي چې د هغې ښځې په عفت باندې ګواهي ورکوي. دا ډېر بد او قبیح رواج دی. خاوند ته جایزه نه ده چې په دې مسله کې نافعلا ناقولا د هغې سره موافق شي او هغې ته جزا ورکړي، ځکه دا یو ناروا او قبیح عمل دی چې په اسلام کې هیڅ اصل نه لري. د دغه ناوړه عمل قبیح اسباب په لاندې ډول دی. دا د میړه او ښځې ترمنځ اصرار دی چې د هغه چا ته ښودل او بینول جایزه نه دي. دغه بکارت د وینې د عفت او شرفه خاصه علامه نه شي کېدی، ځکه کېدای شي د بکارت د پردې د نورو عواملو په وسیله سقوط کړی وي. دریم، که خدای مه کړه ښځه بکیره نه وي نو خاوند د هغې په ستر باندې مامور دی. هغه به په عالم کې نصب کوي او هغه د ستر حفاظت به کوي. څلورم، د دغه قبیح عمل بل ناوړه سبب دا دی چې خاوند د لومړۍ شپې څخه همدغه پردې ته متوجه وي. ممکن په لومړۍ شپه ونه لویږي یا له خونریزۍ سره ولویږي یا په شپه کې وي چې په ورباندې پوه نه شي، نو بیا دا عمل د ښځې عیب ګڼل کېږي او د زوجینو ترمنځ د علاقې د خرابوالي سبب ګرځي. پنځم، د دې ناوړه عمل بل قبیح سبب دا دی چې په ښځه باندې د فاحشت او زنا بهتان لګول کېږي او دوی همدا د بکارت پرده دلیل ګڼي، مګر دغه پردې د سقوط عامل ډېر نور کېدای شي. شپږم، د میړه او ښځې ترمنځ جماع کول یو زار دی چې زار به هیچا ته نه اعلانوئ. دوهم، دا چې د بکارت پرده یوه نازکه پرده ده. فقه کرامو ذکر کړی دی هغه په کیسه کولو، ګوتو وهلو، شدید او سخت خیز او زمینکار د پیغلتوب، زیات عمر او نورو سره هم لویږي. البوست کشافکنو، نو د کومې ښځې چې د بکارت پرده نه وي په هغه فحاشت ګمان کول د صحیح نه دي. که چیرې د کومې ښځې د بکارت پرده نه وي خاوند به په هغه باندې ښه ګمان کوي، ځکه د بکارت د پردې غورځېدل بغیر له فحاشت څخه نور اسباب او عوامل هم لري. دوستانو، دغه به زموږ ویډیو په دې هیله چې د خوښۍ وړ به مو ګرځېدلې وي. زموږ ویډیوګانې فحشا خپرول نه بلکې تر تاسو پورې د جنسي اړخه معلومات درکول